میں وزیر زادہ سابق ایم پی اے اور جیتی امور کے معاون خصوصی وزیراعلیٰ کا اور ابھی میں خیبر پختونخوا کے عدلیتی ونگ کا صدر ہوں پاکستان تحریک انصاف کے. آج جو سوشل میڈیا میں میرے حوالے سے جو خبریں چل رہی ہیں کہ میں پی ٹی آئی چھوڑ چکا ہوں اور پرویز خٹک صاحب کے ساتھ اس کے نئے پارٹی میں شامل ہوا ہوں, میں اس کی تردید کر رہا ہوں. یہ من گھڑت خبر ہے اور میں نہ آج اس پروگرام میں تھا اور نہ کسی پارٹی کو جوائن کیا ہوں, میں پاکستان تحریک انصاف میں تھا اور پاکستان تحریک انصاف میں رہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹول نمک کے ٹول مرگوت السلام علیکم. سنگ تاس تو پتر عمل کرو چنن پیخور کے دا پاکستان تحریک انصاف خلق چکم دی الگ گروپ یو الگ پارٹی چکم دی جوڑا کلا واغا چکم دی اگے کی پلیسٹ کی چکم دی دما دے سمجھے چکم دی ما پکچر یغست دی اگے را پکچر کی لگول دی لہذا ازادی سختی سره چکم دی تردید کوم چې ما هیڅ قسم دی تعلق نشتا نه را پروگرام نه تلیما نه مو سشتا نه زننم عمران خان سره سبا عمران خان سره او پرنه عمران خان سره ان شاء الله خیر مو ز تاسو ته خصوصا د تحریک انصاف ټول ورکران ته ریکوست کوم ټول ورکران ته ریکوست کوم چې مهرباني دا وکړي چې داسې قسمه پوسټو چکم دی هغه مشیر کوي چې په کومو کې حقیقت نه ځکه چې دې کې دا کومه سخت وختي تکلیف وختي مشکلات دي په عمران خان باندې مشکلات دي مسله دا مشکلات ډېر زیات نو لهدا په دې مشکلاتو کې چکم دی کنه نو کوشش وکړي چې دا پیک نیوز چې کوم ځان ساتي او په حقیقت نیوز چې کوم دي کنه هغه بشکه شیر کوي نو ان شاء الله که خیر زننن پرنم تحریک انصاف سره نرم تحریک انصاف سره او سلام تحریک انصاف سره ان شاء الله که خیر. عمران خان زنده باد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایا کان عبد و ایا کان استعین. زما اعظم خان پی ای پی کی 13 دی لور خبر کوم. زما خلاف په سوشل میډیا باندې دا خبره چلیږي چې دا پی ٹی آئی پری خدا او نور پاٹو تتلے دے زے انشاءاللہ تعالی زما دا اللہ سر دا وعدہ دا چی زا دا عمران خان سے سپائی ام او انشاءاللہ سپائی بیم اور تر مرگ پوری با انشاءاللہ زر تحریک انصاف سر ایم او ٹور مر راکم خبر چی زما خلاف چلی گی دا من گڑت تے دا بالکل غلط تے.